πιαδέρι δεν έχω πει αν πάσε καλήμα. Τα πιαδά παντά δεν είναι πασουαρλέ, σόρ παντά τα είναι κουράρκε μα σουαρλί και δεν σαρα σουαρλί νύχτα. Νο δεν είναι σουαρλέ, αλλά δεν είναι κουρί. Τα ζάν να χκάτα δάση παντά τα δύο κουρί και δεν έχει πολλό χπό. Τα σούκαρ σοκ πακεράσι. Έκανα χπό να μαζούρα παντά, ρε αγάδι ουλινό παντά δεν έχει πολλό χπό. Σούκαρ αδά και άλλα σούκαρ δεν μαχπήρου γίνει. يا صاحب د جمع منزل روانو گرمی وا سپلے پخپونوی اسے پریز لکے رالل جی اللہ استا خو دیر لوی خزانی دی زما پخپو سپلے نشتا کہ او جوڑا سپلے دیر کرن اخ پی خو میں نسو دے دی پخولی لدی ویلے خوزلہ کے رالل چڑے بزرگ دی لگ سات چه تیر شنو داسه ده لره نا گرد غباری اولی ده دوله الواته اغا گرد رانیزده که ده رانیزده که ده پا دوار اخپو شل سره و او لاسون ام پزمکه لگوله و ده کنده ام پزمکه لگه ده او پسی ده رسته حصه ده اخپو مرا ام و پسی او ده هم ده جمعه منزل را روان ده نو دا دوالا شلیخ پی اولی دا اولیو پا دے گرد کے ناغ دولا تے پورتا کی گی نو دے سلی چو کرتا چے دا ماسا پلے نیشتا نو بس مل تیسیج دو لگو لیا اللہ شکر دے دا ما خو صرف دا خپو تلیس وزی نور خپی خو می روغی دے پا خپل روانے ما او دا دے بندہ دوالا لاسو نا پزمکا لگی اغم سوزی کنڈے و دا کنڈے نخکتا خپی اغم سوزی نو لگ دا زان نخکتا خلکو تا گورا دزان نا پور تا خلکو تا مگورا کنی نا شکر باشی او چه خکتا خلکو تا گوری نا کم نعمت تا تا ملو دی پاغی با خوشحال شی یا اللہ شکر دی ما سر دا نعمت شتا نو هر شال بیش میرا نعمتونو دی خو بازی نعمتونو تا بنده خیال او بازی تا نخیال فکری نیوتا نو در طول و نعمتن شکر ادا کول چی یا اللہ زپویگم نازش میرے لی نشم خوچ تا پا ما کم انعامات احسانات کری دی زاغی شکری ادا کو ما پا دی نعمتنو کے دا عقل چی دی نو دا ہم نعمت دی عقل نعمت دی او عقل دا سی نعمت دی چی دا نور و نعمتنو حاصل ولو ذریعہ دا لدے عقل پا ذریبان نور نعمتنا ہم حاصلی دیشی نا عقل یو خان نعمت دے اور ہر بندہ گرنی چیزا در طول نخب ہوئے گمزا خا عقل ما زما عقل دے نور نزیاد دے دا نور زما عمر نپی ہر یو دا سی ہوئی پا خلے بسو کویا پا نخو پزڑکی ہوئی یو دو کسانو دے دوارو عقل یو پوٹے کمزور یو نا یو کس خبر کول نا قبل اگر دماغ ترا سکی دماغ کار نکی زان تا نگور چا دم دماغ کار نکی خواہ قبل تا یو کچھ دا دماغ کار نکی نا دی یو لیوانی تا زان خخ کار دا قبل لیوانی نا دوارا لیوانیانو نا دا عقل نعمت دا اللہ دے پدیوانی لہ ترس چا نم ندے غچے زدہ عقل شکری آدھا کم یا اللہ مالا دے عقل دا کردے کدہ عقل نونو بیا بسو لیوانتو باو حضرت آدم علیہ السلام چی اللہ پاک پیدا کر نو جبرائیل علیہ السلام تے حکم کر وی آدم علیہ السلام لورش دری سیزن پیش کا وطوئے چی دیکھ یو خوخ کا واخلا یو واخلا دو ماخلا دری ماخلا یو تے واخلا نو جبرائیل علیہ السلام آدم علیہ السلام خواتا ورغی اوی اللہ حکم کرے چی دری سیزن دی مارا ولی دی زان سرا را وستلی می دی او دی دریو کی یو خواخ کا وی دا یو عقل لے دا دویم علم دی او دا دریم دین دی نو دی دریو کی یو واخلا اس آدم علیہ السلام پا سوچ کے پریوتا چا
چکوه ما چې عقل منه د پکار د امره کوا نو چې چا کې عقل نی خو هغه ته لیونی او پاگل وای اپس کی نی ناقل خو غشتل غواړي کوه ما چې علم ناخلم دا نه مې د پکار نو چې علم چا سره نه خو جاهل وی ناپو وی او کوم چې دین ناخلم نو دا خو د الله نه بغاوت دی نو غشتل خو درې واړه سيزونه پکار دی عقل ما غشتل غواړي علم هم غشتل غواړي او دین هم غشتل غواړي خدای الله حکم چې یو والا اوس په یو کې کم والا ما آدم علیہ السلام سوچ فکر وکړو او جبرائیل علیہ السلام ته وی عقل غواړم او یا الله مال او زما بچو له عقل ورکې مال او زما بچو له عقل ورکا نو جبرائیل علیہ السلام دی علم تا او دین ته تاسو دواړه واپس شه آدم علیہ السلام عقل واغشت تاسو دواړه زه اوسه نو دا علم او دین دواړه وته وي چې زمنګ د دې عقل سره داسې سخت دوستانه ده چې منګ د دنه نه جدا کیږو کوم ځای چې دی وی منګ به ورسره یو عقل چې کوم ځای وي نو علم او دین وی منګ به درسره یو منګ زنا نو آدم علیه السلام عقل واغشته نو علم او دین ورسره خود به خود پاتې شو او وی منګ نه جدا کیږو نو عقل یو بهترین نعمت ته او دا نور نعمتونو حاصل اولو ذریعہ هم دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام و تو فرمیل وی عمر چه تو وفات شی او تو قبر تلال شی نو قبر کې به فرشتي راشي وی چې مر ربک رب دې سوګ دې من نبیوکا ستا نبی سوګ دې نو تبا سا جواب کولی شي س جواب بکې کولی شي جواب نو عمر رضی الله تعالی عنہ وای چې اول زه سوال کوم پیغمبر علیه السلام ته اذا اول تپوس کوم جواب را کنه زه به جواب در کوم پیغمبر علیه السلام وای سوې وی زه چې کله وفات شم او قبر ته لاړ شم نو په دنیا کې چې کوم عقل الله را کړل دا به رانه واپس اخلي کرا سره به وي دا وفات نه رستو دا عقل به رانه اخلي کرا سره بای پیغمبر علیہ السلام وینا عقل بده سره ای بلکه دا عقل بده مخی نزیاد شی نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو ای چه پا قبر کی خود ریس والے کی گی چه مر ربو کا رب دے سوک دے او من نبیو کا نبی دے سوک دے او ما دینو کستا کم دین دے دا دریس والے دی نو چه عقل را سره وی نو دا خود ریس والی دی چرا سے بیشمی رسوالی نی نو باز جوابو نو ورکوم ولا خپا اتمینان سربا جواب ورکوما عقل برا سرائی ما پا دنیا کی پا عقل تا او پی جندی چی تا پیغمبری نو ما پا تا ایمان روڑو او بیا ما پا دی عقل باندی دا امن لا چې دا الله پیغمبر دروغ نه وي چې سوي دا الله له طرف نه وي نو چې څه دې فرمایلی دا مې ټول حق منلی دي او ستا په خپو کې چې پروت یم نو ما نوره دنیا او د دنیا ټول لذتونه پرېښې دي او په عقل مې ته او ستا کردار خوښ کړی دی نو چې څنګه مې دلته په عقل باندې ته خوښ کړی او ستا خبرې مې خوښې کړي دي نو داسې په قبر کې چې څونه تپوسونه کېږي په دې عقل به جواب ورکوم نه نو عقل چې په دنیا کې د چا صحیح وي نو دې په قبر کې او په آخرت کې په دې عقل باندې کار کوي رابعه بشریا یو نیکا بزرگا بی بی دا چې وفات شوله نو دا وفات نه وروسته بیا چا خوب کې لیدلې ده وی الله د سره څه معامله وکړله نو رابعه بشری وی چې قبر کې
فرشتی را للی ولته چې مر ربک وی ما وته ویچه زتا پوس کوما زما د سوال جواب اوکا نستا د سوال جواب بز اوکما وی تاسو سوکیه نو اتی فرشتی یو وی تاسو د کم زین راغلیه وی د اسمان نراغلیو وی د ازمکه او د اسمان په منس کې فاصله سونه ده وی د ازمکه او اسمان منس کې 1500 کاله فاصله ده وی په خپل راغلی که چا را لیږلی یې وی نه الله را لیږلی یو رابع بصری ورته وی وی تا د 1500 کالو مزل اوکه د اسمان نه ازمکه پورې رالی تا نه الله ایر نه دی نو ما د ازمکې د مخ نه یو دوه ګزه قبر ته راښکته شوم نو ما نه الله ایر شو چې ته رانه تپوس کې چې مر ربک رب دې څوک دی ما همیشه خپله زندگی داسې تیره کړې ده چې هر وخت مې د رب ذکر کړی دی که ځان له یوازې یم هم او که په ګڼه کې یم هم ما هر وخت کې الله یاد ساتلی دی نو چې په دنیا کې په زندګۍ کې مې الله یاد ساته نو چې قبر ته دوه ګزه راښکته شوم نو ما نه الله ایر شو چې ته رانه تپوس کوې چې رب دې څوک دی نو په دغه ځای کې دې په عقل باندې جواب ورکړی دی په شریعت او په دین او په علم نه د عقل موافق ته د اسمان نه راځې ځمکې پورې تا نه الله نه ایرېږي زه به ښکته دوه ګزه ښکته راکوشم ما نه ایر شو الله نو فرشتې ورته حیران شولې عقل کله خطا کېږي هم دا یو عقل سلیم دی عقل صحیحه دی او کله کله دا عقل چې روان ویجاړ شي نو دی ډېر فساد کوي ابلیس کې عقل او الله وتعالی آدم علیه السلام ته سجده وکړه نو ده صرف عقل ته وکتل نو په عقل باندې وایي چې زه مشر ما دی کشر دی ته پخوا پیدا شو دی اوس پیدا شو نو مشر کشر ته سجده نه کوي دا کشر دی ولګي او مشر ته سجده وکړي دا د بدن د خاورې جوړ دی نو د خاوره کې تیاره ده او زه د اوره پیدا ما کې رڼا ده زه د ده نه بهتر یم دی ما ته سجده وکړي زه درته سجده نه کوم دا فیصلې د په عقل باندې کولې خو دې ته یې نه کتل چې دا امر راته چا کړی خو الله دې د هر څه مالک او خالق دی دې ته یې نه کتل نو الله د خپل درباره وشړه دې ته وي عقل شیطانی نو په انسانانو کې د بعض انسان د عقل داسې شي دی وی غلا کوه ډېرې ډېرې غلاګانو که ډېر ښه مالدار به شي شوکې کوه نو دې سره به ښه مالدار شي رشوتونه اخله په دې به د ډېر ښه کار رواني او په اجرت باندې قتلونه هم کوه مفتو کې پیسې دې ملاویږي ته به ډېر مالدار شي نو دا عقل خطا دی نو دې عقل کې یو رسا دے بل خطا دے یو سلیم دے بل سقیم دے بیمار دے نو دے عقل لر رہنمائی پکار دا تے دتا سمالار اخولی شی نو عقل محتاج دے وحی تا دن تا محتاج دے نو دا شریعت پرنا کے چے عقل کم کرنا کئی نو دا اعلا او بہترین دی پدې عقل باندې ډېر ډېر سر کېږي خو چې دا د شریعت مطابق وي دا د وحي مطابق او تابع شي چې کله دې تابع د شریعت شنو دا عقل کامیاب شو او چې کله دې د شریعت نه خطا روان شو بیا نه پوهېږي نو عقل وی الله شتا دا عقل وی شتا خو یو دی په دې باندې عقلی دلایل عالمانو ډیر لیکلي دي چې الله شتا موجود دی او دا الله چې شته نو دا یو دی دوه درې نه دي
یو عالم او ناغه د عقل عقلی دلائل او باندې د الله وحدانیت دلائل را جمع کوي. یو بوډه خزوا ناغه لور غیبه وی دخو عقلی دلائل را جمع کوم د الله په وجود او د الله په وحدانیت باندې نتانم تپوس کوم چې خدای شتا ناغه او ته اوشتا نو یې څه دلیل لی پې ناغه بوډه سرخه کولا په سرخه به پخوا دې بوډیګانو د مالوچو نه دا تار پڼسی به یې جوړوله. دا بوډی ورته دا زما سرخه پې دلیل لی وی څنګه وی زه دا سرخه چورلومه او په دې تار جوړیږي که زه دا سرخه نه چلومه نو دا تار نه جوړیږي. نو دا ټوله دنیا دا ټول مخلوق چې دا پیدا دی او دا کردار د دوی روان دی نه د دې چلوونکې څوک شته او هغه ذات الله دی. څنګه چې د تار جوړولو دپاره سرخه او زه نو دغسې د کائنات د نظام چلولو دپاره چلوونکې الله. عالم وته خزه دا دلیل خو ټیک شو او دا راته وایي چې یو دی که دوا نو بوډی ورته وایي نه الله یو دی دوه نه دي. دا عالم ورته وایي دې دپاره کم دلیل وي بیا زما دا سرخه دا پی دلیل دی وی څنګه وی زه دا سرخه تاوم په یو طرف باندې او تار جوړیږي پنسی جوړیږي او کتم را سره کیناسته او ته وی چې زیم تاوم دا سرخه تم تاوی او زیم تاوم نو که موافق طرف کې تاوی نو دا رفتار به تیز شي نو بیا تار نه جوړیږي او که مخالف طرف چیزه یو طرف ته تاوم او ته بل طرف ته تاوی دا سرخه به ماته شي او تارونه به نه جوړیږي. نو دا کائنات دا نظام یو الله چلی چلون کې شته یو الله او که دو شي نو یو به یو شان نظام چلی بل به بل شان نظام چلی نو دا کائنات به پکې تس نشي. نو دا الله وجود دام دا عقل ده تخی او چې الله موجود دی نو دا الله حکمونه منل دی که فایده ده. نو دا دین زده کړه دا هم دا عقل ده تخی چې دین زده کړه نو چې دین دې زده کړه نو په دې باندې دنیا هم خشته ده او آخرت به پې هم خشته وي. او دا ټولو نه ډیر عقل زمن پیغمبر علیہ السلام ته الله ورکړی د تمام مخلوق نه زیات عقل زمن پیغمبر علیہ السلام ته. او بیا زمن پیغمبر علیہ السلام خپلو شاګردانو ته د دین پویا او عقل علم او عقل دواړه د خپلو صحابه کرامو ته منتقل کړی دي. او د صحابه کرامو نه رستو تابعین تب تابعین شاگردانو سلسله تر اوسه پورې را رسېدلې ده. نو عقل د پاره تابعداري د دین پکار ده. انسان چې ژوند تېروي او دې لیدل کتل کوي نو د ده پاره د رڼا ضرورت دی. په تیاره کې هېڅ هم نه ښکاري. نو رڼاګانې دوه دي، یو د انسان بدن کې د ننه رڼا ده او یو بهر رڼا ده. مثال په طور په یو کمره کې د ننه بلب لګېدلې دی نو دا د دې بلب رڼا ده او چې د دې کمرې نه بهر راوځي نو بهر د نور رڼا ده. دواړه رڼاګانې دي. نو دا عقل چې دی نو دا په انسان کې د ننه رڼا ده او دا دین چې دی نو دا د بهر نه رڼا ده. خو د ننه په انسان کې چې د لیدو طاقت نه وي نو هغه اسم نه ویني. نو که سترګې نه وي نو اسم ښکاري نه. نو د عقل سترګې چې د چا بینا شي نو بیا دا شریعت دا رڼا ده لکه د نور رڼا ده، دا دی ویني او دی په ښو او بدو باندې پوهیږي. فایده ته د عقل په رڼا کې اخلي د دین نه. نو الله پاک دې زمونږ استاد د ټولو عقل د شریعت مطابق موافق کی او د دې موافق د عمل کول توفیق دې الله راکی او د شیطانی عقل نه دې الله اوساتی. سبحان ربک رب العزه عما يصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.